صفت الله چې په ځان یې د طلا ګلې نوم ایښی اوسه یې کول. ویډیو تر پایه وګورئ، حیران به شئ. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د مطلب له شریک کېدو وړاندې چینل حتما سبسکرایب کړئ. د عجایبو وطن دی. داسې کارونه پکې وشول چې د شیطان په فکر کې به هم نه وي راغلي. خبر دا دی چې د هلمند پولیسو د صفت الله په نوم یو نفر نیولی چې پر ځان یې د طلا ګلې ښځینه نوم ایښی و او هره ورځ به یې په لښکرګاه ښار کې د ښځینه جامو څخه په استفادې غلاوې او جنایي جرمونه کول. د خلکو له دوکانونو به یې پیسې او مالونه غلا کول. په افغانستان کې روان وضعیت داسې دی چې د یو څه لاسته راوړلو لپاره د هر چا چې یو څه له وسه وشي نه یې سپموي. نو دې طلا ګلې هم همدا شان کار کړی و. خو طلا ګلې ته زموږ مجاهد ملت هم ډېر ښه کمنټونه کړي دي چې یو څو به یې دلته در سره شریک کړو. یو تن ورته لیکلي دوستم ته یې ور واده کړی، بل ورته لیکلي چې باید ښه غټه سزا ورکړل شي، 15 کاله دې بندي شي چې د ځوانۍ ارمان وکړي. بل ورته لیکلي اوس دې ملا لنډي ته ور معرفي کړي. بل ورته لیکلي څه خطرناکه نوم یې ځان ته انتخاب کړی د ظالم زوی. خو زموږ په نظر باندې ځینې وخت انسان ډېر زیات مجبور شي او د یو څه لاسته راوړلو لپاره له هرې ممکنې لارې کار اخلي او کیدای شي ده هم مجبوریتونه لرل خو بیا یې هم ګناه کړی، غلا یې کړی او بل غلط کار یې دا کړی چې په ښځینه جامه کې دا کار کړی او باید سزا وویني. خو یې کاش چې له هغه غټو غلو او هغه افغانانو مو هم حساب غوښتی وی او میډیا ته مو راباسلی وی چې د وطن په ړنګولو او د خلکو په شهیدانولو او د شهیدانو په پیسو میلیونران شول. په هر حال تاسو د دغې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ تاسو په نظر د صفت الله په نوم له ځوان سره چې پر ځان یې طلا ګلې نوم ایښی له هغه سره باید څه وشي؟ بل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ دغه ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو پالو او بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.